هغه چې امن پکې څه نه راتلو، زما د هغه کلي زړه نه راتلو. د بربادۍ مې چاته هیڅ ونه وی، سړیه ستا نوم مې په خوله نه راتلو. مور مې ویل چې باچا سړی خو بس تصویر به زما ښه نه راتلو. سلامونه خوږو، ستړي مه شئ. امیر بیقرار یم او دا وخت راغلی یم پیشتخرې اچیني ته. د عظیم خلیل صاحب خواله راغلی یم. یاره ډېر پوخ شعر لیکي او زه یقین سره یم چې دغه به ستاسو خوښ شي. راسره یې واورئ ښه. د شعر په لوازماتو پوره شاعر دی او داسې شعر لیکي چې زه وایم ستاسو د زړونو ستاسو د ذهنونو ترجماني عکاسي به انشاءالله راسره مل اوسئ ښه. عظیم صاحب راسره واورئ. عظیم صاحبه ډېره مننه. په خیرونه درته وایم او دغه ملګري درته منتظر دي. ډېره مننه امیر بیقرار صاحب، اول خو ستا چې تاسو دومره کړه وکړو، تکلیف مو وکړو، راغئ زموږ پوښتنه مو وکړه مننه. او شعرونه به درسره یو غزل شریک کړم. انشاءالله. د زنکدن سلګی وهل لکه چې دې ته وایي، له خوږه یاره بېلېدل لکه چې دې ته وایي، په شین اسمان ستوري لیدل لکه چې دې ته وایي، د یار په سخته پرېښودل لکه چې دې ته وایي. په هغه ورځ مې زړه کې وویل چې مور مې نه وه، چې دا بې اوره سوځېدل لکه چې دې ته وایي. واه یاره دا بیا ووایه. په هغه ورځ مې زړه کې وویل چې مور مې نه وه، چې دا بې اوره سوځېدل لکه چې دې ته وایي. ډېر ښه دی، ډېر حقیقت شعر دی. مننه جي. دا بیا ووایه را. ډېره مننه. په هغه ورځ مې زړه کې وویل چې مور مې نه وه، چې دا بې اوره سوځېدل لکه چې دې ته وایي. په ما چې سخته وه لهجه راته بدله کړه یار، هغه د سترګو بدلېدل لکه چې دې ته وایي. چې بې لالچه یې د کام خدمت ته ملا تړلې، اسمان کې ستوري ځلېدل لکه چې دې ته وایي. غزل لیکم په زړه کې وایم د خیال په ټال کې، هسې په خوب کې زنګېدل لکه چې دې ته وایي. او زما عظیم غزل یې ولوستو خو چپ پاتې شو، د چا جړا پورې خندل لکه چې دې ته وایي. اول خوشحاله په دې خپل بېغمه زړه شم اکثر، بیا مې څنګله سر ته کېږدم اوده شم اکثر. ما ته د خپلې روغنیتۍ اثر په ګوته کړي خدای، هغوی له بده نیته بد کوي زه ښه شم اکثر. او کار د ثواب دی مشري خو زه حیران پاتې شم، چرته چې نه غواړم چې زه شم هلته زه شم اکثر. او راته رایاد شي دا متل چې زوړ شوې سوړ خو نه شوې، چې خپنیولی ستا کوڅه کې ستا په وره شمه زه. راته رایاد شي دا متل چې زوړ شوې سوړ خو نه شوې، چې خپنیولی ستا کوڅه کې ستا په وره شم اکثر. مینه کوم خو زه مجبور یم له عظیم فطرته، موقع په لاس راځي اظهار کولی نه شم اکثر. که تعلق چا سره نه ساتو نو هم نه کېږي، او که د هر یو سړي زړه ساتو نو هم نه کېږي. نه نو اوښانو له اوس دنګې دروازې چېرته دي، ښه که د اس په بیه خره ساتو نو هم نه کېږي. نه نو اوښانو له اوس دنګې دروازې چېرته دي، ښه که د اس په بیه خره ساتو نو هم نه کېږي. که غریبي کوو ازغي شو د غریب سترګو کې، که په کټوۍ کې سیر وړه ساتو نو هم نه کېږي. او چې سرکاري تنخوا ته ګورو داسې هم ګرانه ده، که د بهر نه څه ناسه ساتو نو هم نه کېږي. که شاهانه مزاج ساتو نو بیا خرچې ډېرې دي، که د کنجوسو کړو وړه ساتو نو هم نه کېږي. عظیمه څه که مونږ ایرې ورپورې هم نه مږو، خو که په خوله کې زه او زه ساتو نو هم نه کېږي. مړي ویل د یو ژوندي په غوږ کې، تاسو اوده یې د اتي په غوږ کې. هغه ښېګړه دې بیا نه کوي څوک، چې بیا یې هر ساعت زباتي په غوږ کې. کوڼ مطلبي شه د هغو په مخ کې، چې څوک دې ډېر ډکې وهي په غوږ کې. اوس چې څوک نه اوري د مفاد خبرې، ځان ته باتی خلک کېږدي په غوږ کې. د خوږ وطن خوره مې امن غواړي، لکه د مور غږ مې راځي په غوږ کې. د خوږ وطن خوره مې امن غواړي، لکه د مور غږ مې راځي په غوږ کې.
پښتون پښتو ځان سره داسې ساتي لکه چې ګل سړی ساتي په غوږ کې. ډېر ښه دی یاره. پښتون پښتو ځان سره داسې ساتي لکه چې ګل سړی ساتي په غوږ کې. عظیم ضمیر له خوبه څه ویستی یم چغې مې هم وهي زیاتي په غوږ کې. ډېر ښه دی. چې مینه ووینې مجال دی پکې زړونو کې څه ګورې دجال دی پکې. دا مې وطن دغه مې حال دی پکې کور مې خالی جیب مې کنګال دی پکې. او خدای جواب ورله د کمې راوړم سترګې مې ولیدې چې سوال دی پکې. خدای جواب ورله د کومې راوړم سترګې مې ولیدې چې سوال دی پکې. غزل هغه وي چې پې پوهه نه شي چې پې پوهه نه شي چې حقیقت کاسې خیال دی پکې. او د چا په زړه کې به ځای څنګه وشي سر چې دننه کې دیوال دی پکې. عوام د خاورې خوري د ملک واکداره ستا د کرسۍ په سر جنجال دی پکې. عظیمه نور د هیڅ غزل کې نه وي خو خیال د خپل وي دا کمال دی پکې. د زوړ وخت یو نظم دی امیر بیقرار صاحب هر طرف ته نظارې وي ماته یاد شي پخوا سخت ښکلې لمحې وي ماته یاد شي. دلته لوړ لوړ دیوالونه او د خاورو لوړې دنګې دروازې وي ماته یاد شي. سر د پاسه یې خاورین کنډولی پروت و د منګي اوبه خوږې وي ماته یاد شي. مینه ډېره وه هر څوکه غریبي وه ښکلی ژوند بلا مزې وي ماته یاد شي. ماسخوتن به محفلونه خوشحالۍ وي هر یو چم سره حجرې وي ماته یاد شي. مینه ډېره وه د خپل پردي ترمنځه خپلولۍ ډېرې نږدې وي ماته یاد شي. حیا ډېره وه د سترګو هم کالو کې د خامتا خړې جامې وي ماته یاد شي. د سړي ښځې به بیل بیل کېناستلو دروازو ته به پردې وي ماته یاد شي. او شنه فصلونه او پټو سره ګاڼۍ وي پنډېرو کې به دانې وي ماته یاد شي. ټول یاران چې به یو ځای شول وزیمه په حجرو کې به مو شپې وي ماته یاد شي. ډېر ښه دی عظیم صاحب. دغه زیاتره پکې مونږ بېللي دي بلکل د لاسه تللي دي. اکثر زموږ نه پاتې دي. په رڼو سترګو په سوک وهلی کېږو پښتانه یو بس په توک وهلی کېږو. نه مو توره نه مو سپینه ګناه ښکاري هسې تول کې د املوک وهلی کېږو. خپلې وینې هم په خپلو وینو سره کړو هم د خپلې خولې په پوک وهلی کېږو. خبر نه شو چې ګزار له کومې راغی خو د خوږ ګوتې په نوک وهلی کېږو. چې حیوان سره روان نه دی عظیمه مونږ په دغه شان سلوک وهلی کېږو. چې حیوان سره روان نه دی عظیمه مونږ په دغه شان سلوک وهلی کېږو. ډېر ښه دی عظیم صاحب. ډېره مننه او د دغه ملګرو هم ډېره مننه چې تر دې دمه را سره خوشحاله راته اوسئ. د لوی الله